السلام علیکم ټولو کتونکو د خمبه شوټ شوی ده او اوس مې د اطلاع روله چې یو ماشوم نیولی وای وړو دې ته بندوباست کړو د لکون لګیا دي د سلیخانه موجود و مجھے ګوړخیل اور چکم دپلا شترونو محله ده د هغې په منځ کوم مین لور لاره چې لوړه ده دې هغه ته بزور ته مستی پر خپل هغه کوشش کوو خو برای مهرباني څوک هم د ویډیو ګوري مو مقصد دی ویډیو دا دی چې یاره که چاته تنه پیدا ورسېده نو هغه ډېره ښه ده الله مو ټول په خپل حفظ و امان کې وساته.